عبد الله بن مسعود رضي الله عنه او ده حديث امام بخاري امام مسلم راوله وقسم النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم يوپير مال تقسيم کو كبعض ما كان يقسم لك سنگه جي بي تقسيمه يو قسمك دوجي والله إنها لقسمة ما أريد بها وجه ما أريد بها وجه الله زمادي بالا قسم إذا تقسيم چه كموشن داد الله در ازاد پارن ديشه وي عبد الله بن مسعود وي ما زان سروي چه زبا لازم دا خبره پیغمبر صلى الله عليه وسلم ترسومه وقد ملقر سر ناس فسعررته موت غلي كنت كده خبر وكرا نو يدا خبر پیغمبر صلى الله عليه وسلم دير درنه ولگیدا وتغير وجهه وغضبا ده مخرنگ بدل شو او دير غصه شو تردی چی بیا ز زړکه می بیا داوی چی مورت نه ویل دومره غصه شو او دوی فمن يعدل اذا لم يعدل الله ورسوله عدل بسوكو كي جكلا اللو دا اللو پیغمبر عدل نكي يرحم الله موسى الذي يرحم الله موسى الذي بموسى عليه السلام باندي رحمك قد اوذي بأكثر من هذا فصبر اغتر دينم زياد تكلفون ملو شيوخ واغت صبر كلا دا خبر پیغمبر صلى الله عليه وسلم تسلی دا پارا اکڑا ذکر چی دا لوی ازیت و تکلیف ورکول دی پیغمبر تھا چی اسڑے پا دم روچت انسان بانی دا اعتراضو کی چی دا اللہ دا رضا دا پارا دا کار نرے کرے او دا تقسیم پا خبال مرضی باندی کرے دا خواہشات و مطابق نو ذکر موسیٰ علیہ السلام رایات کو چی پا غم دیر تکلیفون تیرشیوی دا پیغمبران پا دی قسم خبرو سر دیر تنکڑے شیوی دی وخ پا وخ وغوی سبرو نکڑی دی او اسی اللہ پیغمبرام لدہ دوم روچت مقام نور کئی نو کنن سبای او سڑے دیو عالم دین پا بارکی لگیئی چی آغا حقیقی عالم دینی تکا چی باز آغا علمائی چی علمائی سو او آغا علمائی چی سرب نم پی دا علم پروتی او نور وسرنا علمی ندینی نتقوی نو دا قسم علماء چی غلط کارون کئی یا کمزور دین بینی پا دو باندی رد کول دا غب زالی و باب دی خو عموما پا علماء پسی خبری کول دا دا بی دین و کار دی بیا حق پرس علماء نو پا گو باندی کسو که اعتراض کئی نو خبگان نده پا کار پا دی چیره دا لکه وی کن دا بازوی دا پلانه علیم و شیخ چی دا بیان کئی و دا دین بیانی دا گوی دا اللہ درزا دا پار نبیان او بخیر تساتی او دی دا که او دی دا که او علت داو کرو علت داو کرو دا اس خبره نده لیاوی دنیا دا او سی پیغمبر پا بارکی او کسوی چی در تقسیم دا اللہ درزا دا پار نده کرده نو کتا پسی خبری اکڑی چی دیر اللہ در ازار پار ندے لگیا نو سی چلو شو کم اسمان رولی دو لگیا بی دو خلق چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خبر انتہائی غصے شیو او دو غصے خبر خودلتے ہو مسئلہ دیسی قسم خبر جسو کمو کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو وفات نباد دا گستاخی کی رازی او دا سزا چی حاکم وقت او مشر دا مسلمانانو اگا بدل سزا دا قتل ورکی دے بوجنی او دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے پر خود رئیسی و تسنی دیوی یوازی دے نی دے پر خود دے لکہ امام ابن القیم رحم اللہ یو کتاب دے زاد المعاد پا ایک اگر دیر تفصیلی خبر کردے گو روی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عبی ندے وجنی حالانکہ اگر زی پزی دا پیغمبر گستاخی کرے تھا ذو الخوی سرا التمیمی
پیغمبر ته आवाज کړو چې کړه غنیمت تقسیم او عدل کو عدل دین دی وجلې خدای سړی من دی وجلې نولی نه دی وجلې یو ما تیر شوی درس کې دا خبر ذکر کړو چې ګوره پیغمبر چې ژوند دی نو داغه مرزی ده چې دا خپل حق د چا نه الی او کپری دی وته نو بس هغه ژوند دی هغه خپل حق وانه غست خو د پیغمبر نه بعد د چا سره دا حق نشتی چې د پیغمبر حق معاف کی لکه اوس موږ سره دا حق نشتی چې موږ د پیغمبر حق معاف کو خو پیغمبر په خپله چې و دغه سره دا حق و دویمه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر حکیم انسان و مصلحت ته به کتو چې مصلحت پس کې دی یو په دې کې فایده دا ده دي تألیف القلوب وي تألیف الناس خلق ځان ته رانږدې کول او دا د نبوت ورځې دي د دعوت مراحل دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غواړي چې دا خلق ځان ته رانږدې کړي اگر که دوی نه پکې بعض ګستاخیان هم کېږي خو ځان پرې غلی کوي دې ته حکمت وایي بلې دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوري حدیث کې ویلي کېن د منافقانو باره کې وی زه دوی ته څه نه وایم نه یې وجړم بس صحابه کرام ورته وایي مړی کړه وی نه یې وجړم وی خلک به بیا وایي چې محمد صلی الله علیه وسلم خپل ملګري وژي ګوره مصلحت ته یعنې نه وجل مصلحت ځکه که مړی کړي نو خلک به بیا دا وایي چې خپل ملګري وژلي او خلکو ته د حقیقت څه بتره بهر ها که چېرته مصلحت پکې و نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا وجلي هم دې سزا یې ورکړې لکه کعب ابن الاشرف پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې تنګ کړی و کنه ښکاره دشمنی کول هغه د هغه چې دشمنی ښکاره وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ولیږل چې دی مړ کړ او دغه شان بس نور کسان ګوره هغه کسان چې فتح مکې په موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووي که د کعبې غلاف یې نیولی هم لاړ شي و مړ یې کړ نو په هغې کې څه وو مصلحت نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم حالاتو ته کتلي دي که فایده ورته پکې ښکاره شوې ده ظاهري د امت لپاره په وجلو کې وجلی دی که په نه وجلو کې فایده ده او پرېښودو کې فایده ده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرېښودی دي دا یو مقام و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دیځ کې غوسه شوی او تیر شوي بیان کې ما بعض نور مقامات هم ذکر کړل.